بسم الله الرحمن الرحيم. د سپینغر پونتون د څلورم کال لومړني سمستر د بی سیکشن قدرمنو محصلینو ورونه، لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې پونتون رخصت دی او د قرنطین شپې ورځې دي، او استادان کوشش کوي چې تاسو ته ستاسو لیکچرونه په آنلاین شکل سره تدریس کی، نو موږ هم مناسبه وګڼله چې یو څو موضوعاتو باندې په آنلاین شکل سره تاسو سره خبرې وکړو. موږ او تاسو د جراحي عمومي په برخه کې د پیپټی کلسر په موضوع باندې خبرې کړې وې. نن موږ او تاسو په اپنډیسایټس باندې غواړو چې لنډه رڼا واچو. مخکې د دې نه چې د اپنډیسایټس په موضوع باندې خبرې وکړو، اول باید موږ او تاسو د اپنډکس په لنډه سرجیکل اناټومي باندې رڼا واچو، ځکه تر څو پورې چې د یوې عضوې په سرجیکل اناټومي باندې پوه نه شو یا یوه عضو ونه پیژنو، تر هغې پورې د هغې په آفاتو او امراضو باندې پوهېدلی نه شو. نو اول راځو د اپنډکس لنډې سرجیکل اناټومي ته. اپنډکس د یو طولاني استطالي څخه عبارت دی چې په نارمل حالت کې د ایلیوسیکل والو نه دوه یا درې سانتي متره ښکته قاعده د درې عدد ټیناکولای ترمنځ مسافه کې قرار لري. د اپنډکس طول د اووه نیمو نه تر لس سانتي مترو پورې دی، خو کله کله کیدای شي چې د درې سانتي مترو نه نیولې تر دېرش سانتي مترو پورې هم فرق وکړي په مختلفو اشخاصو کې. کله چې ماشوم نوی تولد کیږي، اپنډکس لنډ او پراخ وي، او همدا علت دی چې په ماشومانو کې د اپنډیسایټس پیښې هم زیاتې نه وي. خو د دوه کلنۍ پورې دا په یو اوږد ټیوبولر ساختمان باندې بدلیږي. د اپنډکس لومن د 0.1 ملي لیتر په اندازه باندې مایع لري چې دغه مایع افرازیږي او بیرته جذبیږي. تر 0.2 ملي لیتر پورې د مایع د تجمع ظرفیت پکې موجود وي، خو کله چې مایع د دې اندازې نه زیاتیږي نو د اپنډکس د لومن د داخلي فشار د لوړوالي سبب کیږي، او همدغه حالت د اپنډیسایټس پتالوژیک تغیرات منځته راوړي. داسې ویل کیږي چې که چېرته د اپنډکس د لومن داخلي فشار 0.5 که چېرته د اپنډکس د لومن داخلي مایع 0.5 ملي لیتره ته ورسیږي، نو د اپنډکس د لومن داخلي فشار بس 6 ملي متر ستون سیماب ته ورسیږي. د موقعیت له نظره اپنډکس په مختلفو ځایونو کې قرار نیسي. کیدای شي چې تر ټولو زیات ریتروسیکل موقعیت ولري چې دا یو کلاسیک موقعیت دی او 90% واقعاتو کې په همدغه ځای کې قرار لري. خو برعلاوه د ریتروسیکل موقعیت نه پریلیل، پوستیلیل، سب هیپاتیک، لیفتیلیک فوسا کې، همدارنګه په پیلویک کې، پاراسیکل او سبسیکل په دغه ټولو نواحیو کې موقعیت اختیارولی شي، چې دغه موقعیتونه د کلینیک د نظر ډیر مهم دي. ځکه مثلا که چېرته یو څوک سب هیپاتیک اپنډیسایټس ولري، موقعیت یې په سب هیپاتیک ساحه کې د اپنډکس، نو په ناروغ کې کلینیکي اعراض او علائم او د درد شدت په سب هیپاتیک ساحه کې زیات دي، چې دا کله کله د تشخیص د مغلق کېدو او سختېدو سبب کیږي. او یا مثلا که چېرته اپنډکس په پیلوي کې حوصله کې قرار ولري، په داسې مریضانو کې زیاتره اسهالات او یا هم د بولي سیستم اعراض او علائم موجود وي
چې دا هم د تشخیص د ستونزمن کېدو باعث کیږي. نو په دې خاطر باندې باید موږ او تاسو متوجه اوسو چې اپانډکس ځان له په یو ناحیه کې چې هغه مکبورنی پاینټ دی په هغې کې قرار نه لري، بلکې په مختلفو ځایونو کې موقعیت اختیارولی شي. مکبورنی پاینټ نه مې یادونه وکړه، که چېرته موږ او تاسو د امبلیکس او د کریستا ایلیاکا ترمنځ دغه مسافه په دریو برخو باندې وویشو، نو کوم خط چې وحشي خواته راځي دغه پاینټ د مکبورنی پاینټ په نوم باندې یادیږي، چې اکثره وخت د اپنډیسایټس په واقعاتو کې حساسیت یا ټینډرنس او ریباوند ټینډرنس په دغه ساحه کې موجودی. دا د اپنډکس هغه د موقعیتونو تصویر دی چې په مختلفو ځایونو کې قرار نیولی شي. په داخلو رحمي ژوند کې که چېرته امبریولوژیک مراحل په درست شکل سره سرته ونه رسیږي، نو کیدای شي چې ځینې امبریولوژیک تغییرات یا سوی اشکال په اپنډکس کې منځته راشي. کیدای شي یو اپنډکس بیخي جوړ نه شي چې دې ته ابسنس آف اپنډکس ویل کیږي. کیدای شي چې د یو په عوض باندې دوه اپنډکس یا د یو ایلیوسیکل وال یا سیکوم نمانشه واخلي، او یا کیدای شي چې دوه عدد سیکوم موجودی او د هغې نه جدا جدا اپنډکس منشه واخلي. همدارنګه موږ تاسو پوهیږو چې اپنډکس په نارمل حالت کې په رایټ ایلیاک فوسا کې قرار لري، خو که چېرته ځینې حالاتو کې هغه هوا حالاتو کې چې د ښي طرف اعضا په چپ طرف کې موجودی او د چپ طرف اعضا په ښي طرف کې موجودی، نو کیدای شي چې اپنډکس هم د رایټ ایلیاک فوسا په عوض باندې په لیفټ ایلیاک فوسا کې قرار ولري، چې دغه حالت د سایټوس انورسوس ویل کیږي. زیاتره هغه خلک چې ډیکسټروکارډیا لري په هغوی کې اپنډکس هم یعنی د ښي طرف اعضا په چپ طرف کې او د چپ طرف اعضا چې دي هغه په ښي طرف کې موقعیت لري. دا د ځینې سوی اشکالو هغه تصویرونه دي، کیدای شي چې دوه سیکوم موجودي، یا کیدای شي چې دوه اپنډکس د یو سیکوم منشأ اخیستې په دغه شکل کې واضح شوي دي. د هیستالوجیک جوړښت له نظره لکه څنګه چې د هضمي سیستم نورې برخې د دغه طبقاتو درلودونکي دي، نو اپنډکس هم د داخل خوانه میکوزل لایر، سب میکوزل لایر، ماسکولر لایر او سیروزل لایر د دغه طبقاتو درلودونکي دي. یا د خارج د خوانه سیروزا طبقه، ورپسې ماسکولر یا عضلي طبقه، سب میکوزال یا تحت المحاتي او محاتي طبقه درلودونکي، چې د دغه طبقاتو د جملې نه سب میکوزل طبقه چې ده دا ډیره د اهمیت وړ ده، او علت یې دا دی چې په دغه کې لمفاوي فولیکلونه قرار لري، او لمفاوي فولیکلونه د اپنډیسایټس د عقوقاتو په رامنځته کېدو کې زیات رول لري، چې اکثره وخت په ماشومانو کې موجود نه وي، په ځوانانو کې تعداد زیاتیږي، او په زړو خلکو کې په تدریجي شکل سره بیرته کمیږي او ځینې لمفاوي فقدات نیسي. د هیستالوجیک جوړښت له نظره دغه یو تصویر دی چې په دې کې طبقات ښودل شوي. د اروا د نظره اپنډکس د اپنډیکولر آرټري په واسطه باندې اروا کیږي، چې دا د ایلیو کولیک آرټري یوه شعبه ده. وریدي تخلیه یې په سوپیریر میزنټیک وین کې صورت نیسي، چې د دې ځای نه پورټل وین ته او د پورټل وین نه بالاخره آی بی سي ته تخلیه کیږي، او لمفاوي تخلیه په هغه لمفاوي عقداتو کې صورت نیسي چې په ایلیو سیکل ساحه کې موجود دي، یعنی په ایلیو سیکل نورس کې د دې لمفاوي تخلیه سرته رسیږي. دغه د اروا یو تصویر دی، هغه میزنټری چې هغه د ایلیوم نه د اپنډکس خواته غځېدلې ده په دغه کې اپنډیکولر آرټري چې ده دغه ته رسیږي، اپنډکس ته رسیږي. زیاتره دغه میزنټری په ماشومانو کې نری او دغه شریان د سترګو په واسطه باندې معلومیږي،
خو په کاهلانو کې ډبل او د سترګو په واسطه باندې د لیدلو وړ نه وي. د اپنډکس تعصیب د سوپیریر میزنټریک پلیکسوس د شعباتو په واسطه باندې سرته رسیږي. د وظیفې له نظره د اپنډکس وظیفه تر ډیره وخته پورې معلومه نه وه، او همدا علته و چې د پیدایش سره سم به په ځینو ځایانو کې د ماشومانو اپنډکس د جراحي عملیې په واسطه باندې لرې کوو. خو اوس واضح شوی ده چې دا د معافیتي سیستم یوه برخه ده او د ایمیون ګلوبولین په جوړېدو کې رول لري، او همدارنګه هغه خلک چې هغوی ته اپنډکټومي اجرا شوې ده د اډینو کارسینوما وکوات په هغې خلکو کې نسبت هغه خلکو ته چې اپنډکټومي ورته نه ده اجرا شوې زیات ثبت شوي. نو داسې ویل کېږي چې کیدای شي چې د اډینو کارسینوما په مخنیوي کې رول لري. راځو خپلې اصلي موضوع ته چې هغه اپنډیسایټس ده. موږ تاسو پوهیږو چې د اپنډکس التهاب ته اپنډیسایټس ویل کېږي، او دغه د اپنډکس التهاب یا اپنډیسایټس په مختلفو انواعو باندې ویشل شوی دی. په دغه انواعو کې یو شکل اکیوټ اپنډیسایټس دی، دوهم شکل یې ریکرنټ اپنډیسایټس دی چې مخکې د کرانیک اپنډیسایټس کلمه دې ته استعمالېده، خو زیاتره د ریکرنټ اپنډیسایټس کلمه دې ته استعمالېږي. همدارنګه ګرمبلینګ اپنډیسایټس دی، سمپل اپنډیسایټس، کمپلیکیټډ اپنډیسایټس، سټمپ اپنډیسایټس او سودو اپنډیسایټس. که چېرته د اپنډکس التهاب رامنځته شي او د اپنډکس د التهاب پتالوجیک تغیرات او کلینیکي لوحه په خپل ټول شدت سره پرمختګ وکړي، دغه حالت ته اکیوټ اپنډیسایټس ویل کېږي. که چېرته د اپنډیسایټس کلینیکي اراز ولایم او پتالوجیک تغیرات په تدریجي شکل سره منځته راشي او د یو مرحلې د تیرېدو نه وروسته بیرته سبسایډ شي او بیا یو وخت بیا تظاهر وکړي، نو دغه حالت ته ریکرنټ اپنډیسایټس ویل کېږي. ګرامبلینګ اپنډیسایټس هم د ریکرنټ اپنډیسایټس یا د کرانیک اپنډیسایټس یوه نوعه ده چې کوم خاص توپیر پکې نه دی واضح شوی. که چېرته اپنډیسایټس یعنی د اپنډکس التهاب او د هغې پتالوژیک تغیرات منځته راشي خو اختلاط یې نه وي ورکړی، دغه اپنډیسایټس ته سمپل اپنډیسایټس ویل کېږي. او که چېرته د اختلاطاتو سره مواجه شي، مثلا یا ګانګرین شي یا پرفوریشن ورکی، اپسی جوړه کی، پلاسټون کتله جوړه کی او لوکل یا جنرل پریټونایټس منځ ته راوړي، نو دغه اپنډیسایټس ته بیا کمپلیکیټډ اپنډیسایټس ویل کېږي. په ځینې حالاتو کې کېدای شي یو ناروغ ته اپنډکټومي اجرا شوي خو د جراحي تخنیک یا جراحي پروسیجر پکې په درست شکل سره نه اجرا شوی او اپنډکس په قاعده کې نه لایګیټ شوی، یعنی د قاعدې نه لږ پورته لایګیټ شوی، هغه کوم سټمپ چې پاتې کیږي هغه قاعدې ته نه رسیدلی، نو په دغه ناروغانو کې دوباره د اپنډیسایټس پیښې منځته راځي چې دوباره عملیات ته ضرورت پیدا کوي او یا دوباره د اختلاطاتو رامنځته کیدو سبب کیږي، نو په دې خاطر دغه اپنډیسایټس ته سټمپ اپنډیسایټس ویل کیږي. کله کله اپنډیسایټس د هغه سببي عواملو په واسطه باندې منځته نه وي راغلی چې هغه د اپنډیسایټس سبب کیږي، بلکې کېدای شي چې د ټولو کلمو د التهاب په بیس کې اپنډکس هم په التهاب باندې اخته شي. مثلا په ریجنل ایلیاټس کې یا په کرون ډیزیز کې د ټولو کلمو التهاب موجودی، نو په دې سره یوځای اپنډکس هم په التهاب باندې اخته کیږي چې دغه اپنډیسایټس ته سودو اپنډیسایټس ویل کیږي. او یوازینی هغه حالت چې په هغې کې د عملیات اجرا کول استدباب نه لري وروسته د اپنډیکولر کتلې یا د پلاسټون نه، هغه سودو اپنډیسایټس دی،
یعنی په سودو اپنډیسایټس کې د عملیات اجرا کول یا د اپنډیسکټومي اجرا کول کانټرا انډیکیټ یا مزاد استرداب دي. د ایتیولوژي یا د اسباب له نظره مختلف عوامل موجود دي چې دا د اپنډیسایټس د منځته راتلو باعث کیږي. چې په دغه اسبابو کې یو شی عمر دی، لکه څنګه چې مخکې موږ تاسو یادونه وکړه چې د اپنډکس لا طول په ماشومانو کې تر 2 کلنۍ پورې ډېر لنډ او کوترې پراخې. نو همدا او دوهمه خبره دا ده چې لمفاوي فولیکلونه په دغه عمر کې موجود نه وي، نو په دغه خاطر باندې په ماشومانو کې د اپنډیسایټس پېښې کمې دي. خو د بلوغت په وخت کې په نارینه او ښځینه دواړو جنسونو کې د دې په اوقواتو کې زیاتوالی موجود دی. خو کله چې عمر زیاتیږي دغه لمفاوي فولیکلونه بیرته کمیږي، یعنی د ځوانۍ په مرحله کې کېدای شي تر 200 عدد پورې ورسیږي، خو د هغې نه وروسته په تدریجي شکل سره کمیږي او ځای فیبروزي انساج نیسي. نو په دغه خاطر باندې په زړو خلکو کې هم د اپنډیسایټس وقوعات یا پېښې کمې دي، نو د عمر له نظره په ځوانانو کې زیات وقوعات لري. د جنس له نظره په ښځینه او نارینه او دواړو جنسونو کې د دې وقوعات موجود دي، خو د بلوغت نه وروسته په لومړنۍ لسیزه کې په نارینهو کې او په دوهمه لسیزه کې بیا په ښځینه جنس کې زیات وقوعات لري. د نژاد له نظره په سپین پوستو کې نسبت تور پوستو ته زیات وقوعات ثبت شوي دي. اجتماعي عوامل، هغه خلک چې هغوی ښه اقتصاد لري او هغه خلک چې هغوی په خو هغه اجتماعي ټولنو کې ژوند کوي چې د اقتصاد سطحه او د ژوند سطحه یې پورته ده، نو شاید د ښه غذایي موادو د استعمال د وجې نه په دغه ناروغانو کې د اپنډیسایټس پېښې زیاتې. غذایي موادو کې هغه غذایي مواد چې د هغې بقایا کمه او های فایبر ډایټ ونه لري، های فایبر ونه لري او د قبضیت رامنځته کېدو باعث کیږي، نو دغه شیان هغه غذایي مواد د اپنډیسایټس منځته راتلو باعث ګرځي. انسدادي عوامل، ټول هغه عوامل چې هغه د اپنډکس د لومن د بندېدو سبب کیږي، مثلا غایتی تیږي یا اسکریس چینجی یا د حبوباتو دانې او یا د لمفاوي فولیکلونو زخامه او یا د اپنډکس د قاعدي تومرونه، دا هغه عوامل دي چې دا د اپنډکس د لومن د بندېدو سبب کیږي او د بندېدو په سبب داخلي فشار لوړیږي او د لوړېدو په صورت کې پاتالوژیک تغیرات په اپنډکس کې منځته راځي. بل علاوه د دې نه قبضیت هم د دې د منځته راتلو لپاره یو سبب دی. اویلت دا ده چې کله چې غایته مواد په سیکوم کې پاتې کیږي، نو دا د سیکوم د فشار د لوړوالي باعث کیږي او دغه د فشار لوړوالی په دوامداره شکل سره لمفاوي فولیکلونه تنبیه کوي او د هغې د زخامې او یا د غټوالي باعث ګرځي او په نتیجه کې د اپنډیسایټس منځته راتلو لپاره زمینه مساعدوي. د دې ټولو سببي عواملو نه وروسته اوس ثابته شوې ده چې فامیلي تاریخچه، یعنی د کورنۍ په غړو کې د څو کسانو اخته کېدل په اپنډیسایټس باندې، دا تاییدوي چې د اپنډیسایټس په منځته راتلو کې فامیلي تاریخچه ډېر رول لري. د نن دپاره همدغومره درس کفایت کوي. په راتلونکو ساعتونو کې به انشاءالله چې د اپنډیسایټس په نورو برخو باندې موږ تاسو خبرې کوو، د توجه نه مو یو جهان مننه.